ژوند خوشاله غواړی قران تر جو کړی سنت پاک نبی اخر زمان تر جو کړی ژوند خوشاله غواړی قران تر جو کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ډیرو محترمو معززو ناظرینو مشاهدینو رونو السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. د یو انسان د پاره ډیر لوی تاوان او خسران او هلاکت هغه دا دی چې کله د انسان د قیامت په هغه سخته ورځ د حساب کې تاوان شي، هلته تاوان وکړي. او دا ځکه که دنیا کې یو انسان د تاوان سره مخامخ شه، تاوان یې وکړه، نو دا کولی شي چې د دې تاوان نه یو نه په یو طریقه باندې د ده دا تاوان سر شي، یا به خپل محنت به وکړي، کوشش به وکړي د دې مصیبت نه به وځي، یا به د چا نه قرض وکړي دا خپل تاوان به پرې راکم کړي، یا به ورسره څوک تعاون وکړي او د ده دا مصیبت به لږ آسان شي. خو یو نه یو طریقه باندې دا کولی شي چې دا مصیبت یو څه نه آسان شي. خو که د قیامت په ورځ باندې یو انسان تاواني شي او تاوان وکړي، نقصان وکړي، نو هلته بیا د ده دا تاوان نصر کیږي، هلته د خلاصون او د نجات بیا کومه ذریعه نشته. نو دې د وجې نه ډیر احتیاط پکار دی چې د قیامت ورځ ته انسان داسې لاړ شي چې پردي حقونه یې په ځان باندې نه بار کړي. دې باره کې د رسول الله علیه الصلاة والسلام یو مبارک حدیث دی، هغه به ووایو او شریک به په هغې کې سوچ وکړو چې په هغې کې کمې فایدې دي، کم اعمال دي چې انسان تاواني کېږي د قیامت په ورځ باندې، او څنګه سړی کولی شي چې د قیامت د ورځې د تاوان نه محفوظ شي. امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې حدیث راوړی دی، ابو هريره رضي الله تعالى عنه فرمای دا یو جلیل القدر صحابي دی، د الله د رسول ډیره حدیث نقل کړي دی. فرمای وای مونږ د الله د رسول عليه الصلاة والسلام سره په یو مجلس کې ناستو، رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمایل اتدرون ما المفلس؟ وای ای زما صحابه کرامو، تاسو پوهیږئ چې حقیقي تاوان ولا څوک دی؟ ګوره یو تاواني یو مفلس کېدلی تاوان دي ته وایي چې سړی کاروبار کوي او ګټه پکې ونه کړي او پیسې پکې تاوان وکړي. یو مفلس دی، مفلس دي ته وایي چې هغه پیسې هم لاړې شي، هغه سرمایه هم لاړې شي، ګټه خو بالکل ونه کړي او پردي حقوق د بره پرې راشي، نو نو سره مالی او ډیر سخت مصیبت سره مخامخ شي، دې ته مفلس وایي. صحابه کرام وفرمایل وایي المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. يا رسول الله زمان په معاشره کې مفلس هغه چاته وایي چې نو سره پیسې او نو سره سامان، پیسې هم نه چې خپل جون پې تیر کړي، سامان هم نه، کور یې نه چې جون پکې وکړي، نو داسې ورخطا انسان ته زمان په معاشره کې مفلس وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ان المفلس من امتي من ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه. زما په امت کې مفلس هغه څوک دی چې د قیامت په ورځ باندې راشي او د منځونو اجرونه هم ځان سره روان کړي، د روجو اجرونه هم ځان سره روان کړي، صدقې هم ورکړي، زکاتونه هم ورکړي، یعنی ډیر اعمال د قیامت ورځ ته حاضر کړي. او بیا فرمایي چې ویأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وضرب هذا.
دی انسان خو ډیر اعمال کړی دی خو دومره ده چې پردي حقونه په ځان بار کړی دی. د حدیث کې سوچ پکار دی. رسول الله فرمای دا یو وهلې ده دی بل ته کنزلی کړی دا غبل مال خوړلې دی او دا بل چې ده په د باندې تهمت بدنامه په لګولې ده په دې بل ظلم کړی دی. داسې حالت کې دا د قیامت پر ورځ راغو نو اخو د عدل ورځ د عدل وسره کیږي. نو رسول الله فرمای فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته دا چاته چې کنزل کړی دي س اعمال صالحه او غنیکین حسنات ته هغه واخیستل دا بل چې وهل دي س حسنات ته دا واخیستل پاچا چې بدنامه لګولې ده س حسنات ته هغه واخیستل او بل چا چې ظلم کړی دي س نیکین ته دا واخیستل هر هغه ټول نیکین د ختم شول. رسول الله فرمای فإن فنيت حسناته قبل ان يقضى ما عليه کچرته د حسنات هغه ختم شي د دنیا کېنی ختم شوي او په دمانه حقوق لا پاتې دي نو دا ناشنا شرم دی او دا ناشنا مصیبت دی. رسول الله فرمایي چې اوخذ من خطاياهم فطرحت عليه دا هغه خلکو پردي ګناهونه به په دره بهر شي په دبه واچولی شي او ثم طرحت في النار بے بدا تاواني انسان د پردو ګناهونو سره اور د جهنم ته ځي. اوس په دې حدیث باندې زما محترم ورونو لږ سوچ پکار دی. په دې کې چې کومې غټې فائدې دي د اصلاح دپاره هغه به مختصر بیان کړو. اوله فایده په دې حدیث مبارک کې هغه دا ده چې رسول الله علیه الصلاة والسلام یو مربی انسان و یو تربیت کوونکی انسان و یو ډیر بهترین انسان و چې هغه به په یو مجلس کې ناست و نو همیشه به د ملګرو د اصلاح فکر کو او د هغه مجلسونه ایمانی مجلسونه او د آخرت مجلس د الله د عبادت او د تعلق مجلس بو. نو دې کې فایده دا ده چې علما کرام دا د رسول الله علیه الصلاة والسلام وارثان دي. نو په کار ده چې د علما کرامو مجلسونه هم داسې ایمانی مجلسونه وي داسې د تقوا خبرې پکې کیږي د آخرت خبرې پکې کیږي. اکثر مصیبت دا دی چې په مجلسونو کې هسې بې ځایه خبرې کیږي او یا اخوا او دیخوا خبرې چې هغه کې خاص فایده نه وي. نو علماء کرام باید مجلسونه په ایمانی خبرو باندې د تقوا په خبرو باندې خسته کی. بل یو عظیمه فایده په دې حدیث کې دا ده چې د بندگانو چې کوم حقوق دي د دې نه ځان وساتی او که څوک په کوم حق واقع شوی مخکې د مرګ نه دې د هغې علاج وکړي بخښنه دې ته وغواړي هغه حق دې ورته واپس کړي. وجه دا ده ورونو یو هغه عبادت دی چې د الله د حقوقو سره متعلق دي او یو داسې یو عبادت چې هغه د مخلوق د حقوق سره متعلق دي. کیدای شي هغه تقصیر درته الله معاف کړي کوم چې تا د الله په حق کې کړی دی خو د مخلوق حقوق درته الله نه معاف کوي. هغې وجه دا ده چې الله سبحانه وتعالی عادل ذات دی. اوس په دې دنیا کې یو ظالم په مظلوم ظلم کړی دی او الله سبحانه وتعالی دا ظالم معاف کړي نو دلته خو د مظلوم باندې دوه ځلې ظلم وشو یو په دې ظالم ظلم وکړه او بل والعیاذ بالله الله سبحانه وتعالی دینه پاک دی که الله دا ظالم معاف کړي نو دم ور باندې ظلم وکړي. دې وجه نه رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي چې لتؤدن الحقوق الى اهلها يوم القيامه که دنیا کې د چا حق دی واخیسته او یو نه په یوه طریقه باندې د هضم که وتښتېدلې یا قوي وي زورور وي تا ته ونیو خو یاد وساته چې د قیامت په ورځ به دا حق خامخا واپس کړي دا د الله سبحانه وتعالی اخلي. نو دې د وجه نه دې حدیث کې تا سوچ وکړئ. رسول الله فرمایي چې دا انسان د قیامت ورځ ته راغی منځونو اجرونه ځان سره راوړه څه معنی ده دا منځونه ښه د الله سبحانه وتعالی د رضا دپاره کړي دي ښه په اخلاص یې کړي دي او ښه د رسول الله سلم په تابعدارۍ باندې کړي دي داسې روجې هم د الله دپاره نیولي دي ښه په اخلاص یې نیولي دي د رسول الله په طریقې نیولي دي زکاتونه یې په صحیح طریقه ورکړي دي او ډیر اجرونه راجمع کړي دي خو مصیبت په دې انسان کې دا دی چې پردي حقونه په سټ باندې بار دي او ورځ د قیامت ته راورسېده. نو اوس ناشنا منظر دا دی چې دغه اعمال ټول د ضایع شولو ټول اعمال یې لاړ اعمال ختم شولو په هغه سخت منظر باندې زما محترم ورونو چې موږ یوې حسنې ته محتاج یې ځکه چې هلته د جهنم او د جنت فیصلې کی او هیڅ د خلاصي بله لار نشته دی. او بله ناشنا فایده په کې دا د فکر خبره ده چې د قیامت په ورځ به داسې انسان په هغه ګناه کې سوځي چې ده نه ده کړی. دا ناشنا د شرم خبره ده دا ناشنا لوی مصیبت دی
چې د یو ګناه نه د کړي او دا پاغي کې سوزي بل چا غلا کړي دا پکې سوزي بل چا غیبت کړي دا پکې سوزي بل چا دا الله نه فرمانی کړي دا پکې سوزي ولی دا سوزي ځکه چې د هغه حقوق ځای کړي دي نو دا حدیث مبارک مونږ ته دا درس راکوي چې خصوصا د مخلوق او د بندگانو د انسانانو چې کوم حقوق دي د دین ځان ساتل پکار دي د سینې چې د قیامت په سخت ورځ باندې چې یو انسان 55 کال ځان کړولې عبادتونه کړي منځونه کړي روجي نیولې دعوتونه کړي جهاد یې کړي د الله د دین خدمت یې کړي او د قیامت ورځ ته حاضر شي د منځونو اجرونه ختم د روجو اجرونه ځای د حج او د صدقې او د الله د عبادت او د دعوت او د ټول اجرونه ختم شي د قیامت ورځ باندې او پردي ګناهونه پرابار شي او دا غي سره ول عیاذ بالله د هلاک او د تاواني انسان اور د جهنم ته لاړ شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې حقیقی تاواني انسان دا ده نو الله رب العالمین دی خو کی چې دا بهترین حدیث شمون بیان ک او په دې کې دا کم مهم جانب وو چې د مخلوق د حقوق نه ځان ساتل پکار دي او ډیر احتیاط پکار دي او خصوصا کله چې نه ځای شي نو مخکې د دینه چې د مرګ اجل ورته په دروازه ودرېږي دا غي نه مخکې باید د خپل ځان علاج وکړي غدا ده چې هغه د چا حق ځای کړی دی هغه ته دی وای دا سبا د خبره نه ده ځکه دا دنیا ده په دې کې تاوان دومره تاوان نه دی په دې کې شرم دومره شرم نه دی ځکه علاج کیږي د قیامت ورځ باندې دا غي شرم لري صحیح شرم دی په حقیقي معنی باندې شرم دی او د قیامت ورځ باندې تاوان دغه ډیر لوی تاوان دی الله سبحانه و تعالی دی منګه د دنیا او د آخرت د تاوان نه محفوظ وساتي هاذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كجوند خوشالو غاڑی قرآن ترجو کڑی سنت دا پاک نبی آخر زمان ترجو کڑی كجوند خوشالو غاڑی قرآن ترجو کڑی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم مولانا صاحب په دې موقع باندې چې زمونږ د پیغام ټي وي شوراکا چې دی او د پیغام ټي وي لیدونکي او کتونکي دا دغه منظر زه اوري او ویني نو په دې موقع تاسو نه زده تاسو کول غواړم چې زمونږ د خپل بچو سره ډیره مینه ده او د خپل بچی سره دا مینه او دا محبت الله سبحانه و تعالی زموږ په زړونو کې خیره خو د دې مینه او محبت سره زمونږ د نبی علی صلاتو سلام سره د بچونو زیاته مینه او محبت ده نو من کله کله سوچ کوم چې د خپل اولاد او د خپل بچو څنګه تربیت وکړو چې د نبی علی صلاتو سلام په طریقه باندې می ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه و بارک من غورو چې ما شومان د غسر ډیره زیاته مینه او ډیره زیات محبت نبی علی سلام بچرته لو ما شومان به خواله راتله سلام به وکاو او نبی علی صلاتو سلام نو منګه دا استادونه ورېدل غواړو چې تاسو د زمونږ د کتونکو ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام د ماشومانو سره څنګه تعامل او څنګه تربیت وکاو او د ماشومانو د نبی علیه الصلاۃ والسلام به څنګه دغه نه د زر خبره غیستو بغي به عمل کاو نو که دا تاسو لګ د قران او سنت په رڼا کې مونږ ته خبرو کوي نو ډیره مفیده وي جزاکم الله خیر جزاک الله خیر شیخ صاحب تاسو ډیره ښه سوال وکړو رسول پاک صلی الله علیه وسلم سیرت ته کومه وګورو او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم پرسونلټی ته شخصیت ته وګورو نو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم نو لوړ او مخکی او وچترین شخصیت د ماشوم په تربیت او دغه په پرورش کې بل نشته رسول پاک صلی الله علیه وسلم ماشوم سره ډیر زیات مینه کوله او محبت به وسره کوو او ډېر په خسنوم به ماشوم یادو او د ماشوم سره به لوبي کولې ماشوم سره به قسم قسم مستی کوله او د ماشوم به ډېر زیات خیال ساته او د ماشوم سره مینا ساتل او د ماشوم خکولول او د ماشوم سره خه رویه کول او خه سلوک کول او خه چلن کول دا خو عبادت دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم کړی دی او موږ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم متابعات کو په دې کار کې نو چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ماشوم سره مینه کړی او موږ د ماشوم سره مینه کوو نو دا یو عبادت شو الله پاک موږ ناراضی کیږي او په دې باندې زموږ درجات بلند کیږي
او لویږي او مونږ ته به الله پاک اجر او ثواب راکړي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته وګورې نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ټول نخم معلم خم ربي خم مجاهد د خپل کور والا سره څنګه چلن کړي دي ټول نخ چلن رسول پاک صلی الله علیه وسلم د خپل بیوانو سره کړي دي د خپل ماشومان سره کړي د نور ماشومان سره کړي دي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم هیڅ کله ماشوم نه دیواله. رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ماشوم خاص خیال ساتلی دی او هغه ته خاص اهمیت ورکړی دی او داغه خاص پرورش کړی دی او په دې لار کې ډېر زیات کوشش کړی دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم. زمونږ خلک ماشوم ته خیال نه ساتي، صرف دا یو خیال ساتي چې څنګه خېټه مړه کی، څنګه وته اوبه ورکی، څنګه وته کپڑے واچي، بس دا خیال ساتي. خدا خیال نه ساتي چې آیا دې ماشوم د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سیرت او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم زندگی په خپل ژوندۍ کې او په خپل روزمره حیات کې عملي کړی ده کنه. نو باید مور پلار او د کور چې کوم خلق دي او دغه مسؤلین دي هغه باید د ماشوم ډېر زیات خیال وساتي، ځکه رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه خلق چې ماشوم د غې د لاس لاندې دی هغه د خاص وظیفه ورسپارلې ده، ډیوټي ورسپارلې ده، او دی ورته ویلي چې کلکم راعین و کلکم مسؤول عن رعیتی، هر یو ستاسونه ستاسو د لاس لاندې چې څوک دی هغه ستاسو رعیه ده او تاسو راعی استئ، تاسو مسؤول استئ، تاسو د هغې په حق لبانې به تاسو نه تپوسیږي په ورځ قیامت کې. نو تاسو د هغې مسؤول استئ او تاسو نه په ورځ قیامت کې تپوسیږي د څه شي تپوس به کیږي، د دې تپوس به کیږي چې تا دې ماشوم ته خپله څنګه تربیه ورکړې. رسول پاک صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي چې والله ما رأیت احدا کان ارحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. دا انس ابن مالك رضي الله تعالى عنه حديث او صحيح مسلم كده دي ويچ ما رسول پاك صلى الله عليه وسلم نه بل سوق علاوه در رسول پاك صلى الله عليه وسلم نه بل سوق خ او ډیر رحیم او مهربانه او لطف انداز نه دی کتره د ماشومان په حواله باندې. بل حدیث ابو هريره رضي الله تعالى عنه ده دي فرمای چې اقرع ابن حابس یو کوچو د بادیه کې وسیده ابصر النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن. اقرع ابن حابس دراغه کوچو دلر زینا د صحرا نه راغه د ډاګ نه راغه رسول پاک صلى الله عليه وسلم مجلس ته چراغه نو رسول پاک صلى الله عليه وسلم وکتو چې حسن خکلی او چپی او لاس کې اخلی او راخلی او غسر لوبي کې غسر مستی کوي. نو فقال ان لي 10 اولاد وی ویلی چې زما لس بچان دي لس بچان می دی ما قبلت واحدا منهم و سپوری ما دا غوینه یو قسم نه دی خپل کړي او نه می مشو کړي دی. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل انه من لا يرحم لا يرحم. په تحقیق سره بغیر د شک شوبې نه څوک چې بل چا باندې څوک رحم نه کوي نو پاغه باندې به رحم نه کوي، یعنی الله پاک پاغه کس رحم نه کوي چې په بل چا باندې دی خپل رحم نه کوي. نو موږ ته په کار دي چې بچانو سره د سیمینه او محبت وکړو او بچانو ته مینه ورکړو چې زمونږه اغه عزت وساتي او زمونږه خیال وساتي، او دا به موږ باندې لازمي ده، دا زمونږه ډیوټي ده، دی باندې الله پاک موږ ناراضه کیږي، ځکه دا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم طریقه ده. د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سیرت او داغه طریقه په هر څه کې باید موږ عملي کو، د کور والا سره باید عملي کو، په خوراک او صحه کې عملي کو، د بچانو سره عملي کو، په کور کې دننه چې کم زمونږه راشه درشه ده په هغه کې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سیرت باید مونږه عملي کو. بل حدیث دی دم د ابو هريره رضی الله تعالی عنه حدیث دی ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای خرج النبي صلی الله علیه وسلم فی طائفه دوی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم دوره جوته ست طلب کې وته پزړه باندې حسن رضی الله تعالی عنه راو ورېده چې دا غوینه واغې سره لکینی او مجلس سره وکي. حسن رضی الله تعالی عنه ماشوم دی وړو کېده خو رسول پاک صلی الله علیه وسلم د خپل کور نه بنی قینوقاع بازار ته لاړ. الته د فاطمه رضی الله تعالی عنها کور و، الته د دیوال لاندې کېناسته او د دې انتظار کې چې حسن به راوځي او جواب یې وته ولېګو فاطمه ته چې حسن راو باسه. نو لږ انتظار زیات شو، د څه لپاره انتظار زیات شو؟ د دې لپاره چې فاطمه رضی الله تعالی عنها حسن رضی الله تعالی عنه جوړو او کپڑے ورته اغوستلې او انځې
لکه سرګي او د تورولې چې خیسه هيئت سره وزي رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته او دغه استقبال وکي. نو امدغه او چې حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما شوم یو دم راووت او ډیر تیز راغی لکه ما شوم چې ډیر تاجی او په جلتی کې راووت. ایس رسول پاک صلی الله علیه وسلم نه غاړه تا وکړه او رسول پاک صلی الله علیه وسلم یې خکل کو او رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا غنه غاړه تا وکړه او هغه خکل کو. چې کله خکل کو نو ابو هريره رضی الله تعالی عنه د دې حدیث راوی دی دی وی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا هم ویلي چې اللهم احبه و احب من يحبه. اے الله زدا حسن سره مینه کوم دا زما خوخ دی دا ما ته ګران دی. اے الله پاکا ما ته دا ګران دی تم د دې سره مینه وکا او هغه څوک چې د دې سره مینه کوي هغه سره زما مینه ده. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ډیر مصروف شخصیت و په دعوت کې په جهاد کې په کور کې هر مسائل به هغه تراتله لکه زیات مصروف و. خو د دې مصروفیت سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ماشوم ته خاص اهمیت ورکړي خاص وخت یې ورته ورکړي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ماشوم همداسې نه دی پریښی. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ماشوم ته دومره لوی مکان ورکړی دی دومره لوی حیثیت یې ورکړی دی او عزت یې ورکړی دی چې دې حدیث ته وګوره. سهل ابن سعد رسول رضی الله تعالی عنه نه روایت دی. دا سهل ابن سعد مشهور صحابي دی. دې فرمایي چې اوتی به شراب رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته د سکلو یو څه راوړل شو چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم اوسکی یعنی یا وبوي یا شودو یا بل څه مشروب رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته چا پیش کو. او رسول پاک صلی الله علیه وسلم په دې ټیم کې په مجلس کې ناشته ډیر خلک دی وسره ماشومان هم دي سپینګریم دي د قوم سرداران هم دي مشران هم دي پوی پوی خلک دي. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم څه وکړه؟ فشرب منه دا غینې څه وکړه؟ ګوډی ونه وکړه او ویسکل. چې کله وسکل وعن یمینه غلام خپل خو وسکل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا سی دی وسکل خو خلاصې څوک ناسو ماشوم ناسو او ګس لاسې اشیاخ ناسو. اشیاخ مطلب سرداران او مشران او سپینګری د قوم مشران ناسو. نو څوک رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې دا خلق وکتل فقال للغلام غلام ته ویل ماشوم ته رسول پاک صلی الله علیه وسلم اوس د ماشوم حیثیت دلته سمره دی د پیغمبر سم په مخ کې مونږه باید چې وکو زمونږ معاشره کې خو ماشوم اس حیثیت نه لري مونږ خو ماشوم ته بالکل خیال نه کوو اس پروا نه کوو. وفقال للغلام ماشوم ته رسول پاک کجوند خوشالو غواړی قران تر جوکړی سنت دا پاک نبی اخر زمان تر جوکړی کجوند خوشالو غواړی قران تر جوکړی. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زمونږ د پروګرام د دې حلقې موضوع ده عدت. عدت څه ته وایي او د هغې اهم مسائل او احکام څه دي؟ د عدت تعریف علماو داسې کوي چې تربص المرأة مدة معلومة تعبدا لله تعالى. عدت دې ته ویل کېږي چې کله د ښځې خاوند وفات شي یا خاوند ښځې ته طلاق ورکړي نو بیا هغه فورا د بل خاوند سره د نکاح کولو اجازت نه لري، یو څه موده به انتظار وباسي. دې ته عدت وایي. او هغه ښځه چې عدت تیروي چې هغې ته معتده ویل کېږي، فقها ورته معتده وایي. د هغې مختلف انواع دي، مختلف حالات دي، او د هر نوع او حالت مختلف حکم دی. نو اول معتد ده هغه متوفى عنها زوجها ده، هغه ښځه چې د هغې خاوند وفات شي نو د ښځې د خاوند د وفات نه وروسته به عدت تیروي. څومره وخت به عدت تیروي؟ د دې دوه حالات دي. یو حالت دا دی چې کله د ښځې خاوند وفات شي د هغې په ګېډه کې ماشوم وي، ښځه حامله وي، حامله داره وي، نو دا ښځه به دومره وخت انتظار وباسي
تر څو پورې د هغه ماشوم پیدا شي. کله چې ماشوم پیدا شو نو عدت ختم شو. که ماشوم یې دوه درې غنټې د وفات نه وروسته پیدا شو، که دوه درې هفتې وروسته پیدا شو، که دوه درې میاشتې وروسته پیدا شو، که اوه اته میاشتې وروسته پیدا شو، دومره انتظار وباسي چې هغه ماشوم یې پیدا شي. چې کله هم ماشوم پیدا شو نو د هغې ښځې عدت بیا ختم شو. د هغې دلیل الله سبحانه وتعالی بیان کړی دی، فرمایي: ویو اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن. هغه ښځې چې د هغوی حامله داري وي، په ګېډو کې ماشوم وي، نو د هغې عدت به دا وي ان یضعن حملهن، چې خپل ماشوم پیدا کړي. همداسې په یو حدیث شریف کې راځي چې یو ښځه سبیع الاسلمیه صحابیه رضی الله تعالی عنها و د هغې خاوند وفات شو، د خاوند نه یو څو ورځې وروسته ماشوم پیدا شو. نو سبیع الاسلمیه رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته راغله او د هغې نه اجازت غوښته چې د بل خاوند سره نکاح وکړي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغې ښځې ته اجازت ورکړو. نو د دې مطلب دا شو چې هغه ښځه چې کله یې خاوند وفات شي او د دې په ګېډه کې ماشوم وي، چې کله یې ماشوم پیدا شو، که زر وکړو وروسته، نو د هغې عدت ختم شو. دویمه معتده هغه متوفع عنها زوجها ده خو چې حامله نه وي. هغه ښځه چې خاوند یې وفات شي او د دې په ګېډه کې د هغې د وفات په وخت باندې ماشوم نه وي، د هغې عدت څلور میاشتې او لس ورځې دی. هغه هم الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم شان کې بیان کړی دی. الله تعالی فرمایي: والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعة اشهر و عشرة. هغه کسان چې له تاسو څخه وفات کیږي او خپلې زنانه کونډې ورنه پاتې کیږي، نو هغه زنانه به څلور میاشتې او لس ورځې انتظار وباسي. تر څلورو میاشتو او لس ورځو پورې هغه د بل خاوند سره نکاح نشي کولی. نو دا د معتداتو اوله او دویمه نوعه ده، چې هغه دواړه هغه معتدات دي چې د هغوی خاوند وفات شوی دی. راځو د معتداتو دویم قسم ته، دویم ډول ته، دویم نوع ته. هغه معتد ده چې هغې ته طلاق ورکړل شوی، مطلقه، چې کله کومې ښځې ته طلاق میلاو شي، نو هغه د طلاق نه فورا وروسته د بل خاوند سره نکاح نشي کولی، بلکې هغه به عدت تیروي او بیا به د عدت نه وروسته د بل خاوند سره نکاح کوي. نو مطلقه څلور حالت لري. اول حالت هغه ښځه ده چې د هغې خو د خپل خاوند سره نکاح شوې ده، خو خاوند او بیبي سره یوځای شوي نه دي، جماع یې نه ده کړې، او نه هم د دوی ترمنځ خلوت صحیحه شوی دی، چې دې ته په فقه کې غیر مدخول بها ویل کېږي. په غیر مدخول بها بیبي باندې چې کله طلاق شي، نو په هغې باندې عدت نشته. د هغې حکم الله سبحانه وتعالی په قرآن عظیم شان کې بیان کړی دی، په سورة الاحزاب کې الله تعالی فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم علیهن من عدة تعتدونها. ای مؤمنانو، کله چې تاسو خپلې ښځې د لاس ورلو نه مخکې، د هغې سره د یوځای کېدو نه مخکې هغې ته طلاق ورکړئ، فما لكم علیهن من عدة تعتدونها، نو تاسو په هغې باندې د عدت حق نه لرئ چې هغوی به د عدت تیروي. نو غیر مدخول بها بیبي چې کله طلاق ورته ورکړل شي، نو په هغې باندې عدت نشته، هغه د طلاق نه فورا وروسته د بل خاوند سره په هغې ورځ باندې هم نکاح کولی شي. دا د مطلقې د عدت اول قسم دی. دویمه مطلقه هغه مطلقه ده چې هغه حامله وي، د هغې په ګېډه کې ماشوم وي، حامله دار وي، د هغې عدت هم د ماشوم پیدا کېدل دي. ځکه الله سبحانه وتعالی فرمایي: واولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن. هغه ښځې چې د هغوی په ګېډو کې ماشومان وي، د هغوی عدت دا دی چې خپل ماشومان پیدا کړي، که مطلقه وي او که متوفع عنها زوجها وي. د دې تفصیل نه دی راغلی، آیت عام راغلی دی. نو که دا ښځه مطلقه وي، که متوفع عنها زوجها وي، چې کله د هغې په ګېډه کې ماشوم وي، نو د هغې عدت دا دی
چې ماشومی پیدا شي، چې ماشومی د طلاق نه یا د وفات نه یو دوه غنټي ورسته یا د هغې نه زیاته موده ورسته چې کله ماشوم پیدا شو، نو که هغه په نفاس کې هم وي، هغه په څلوېښتۍ کې هم وي، نو هغې ته له بل خاوند سره نکاح کول جواز لري. دا یې دویم قسم د مطلقې دی. دریم قسم د مطلقې هغه مطلقه ده چې هغې ته ماهوار عادت چې حید ورته ویل کېږي هغه نه راځي، یا هغه ماشوم نجلۍ ده، یا هغه دومره مشره ده چې د هغې ماهوار عادت نور ختم شوی دی او سن الیأس ته رسېدلې ده. نو هغه زنانه چې د هغې ماهوار عادت حیز نه راځي، که د ماشومتوب په وجه وي، د وړکتوب په وجه وي، که د مشرتوب او د بوډیتوب په وجه باندې وي، نو د هغې عدت هغه درې میاشتې دی. الله سبحانه وتعالی د هغې عدت هم په صراحت سره په قرآن عظیم شان کې بیان کړی دی. الله سبحانه وتعالی فرمایي: وایي هغه زنانه چې هغوی سن الیأس ته رسېدلي دي، هغوی د حید او د ماهوار عادت نه مایوس شوي دي، او د هغوی اوس ماهوار عادت نه راځي، مشران دي، واللائي لم يحضن، او هغه جنکۍ ماشومې جنکۍ چې د هغوی لا ماهوار عادت نه دی راغلی، ماشومې دي، د هغوی عادت د هغوی عدت څومره دی؟ وایي د هغوی عدت ثلاثه اشهر، د هغوی عدت درې میاشتې دی. دا یې درېیم قسم شو د مطلقې د عدت. څلورم قسم هغه عامې زنانه دي، هغه زنانه چې هغه ډېره هغه مدخول بها ده، دومره ماشومه هم نه ده چې لا ماهوار عادت نه دی راغلی، او دومره مشره هم نه ده چې سن الیأس ته رسېدلې ده، درمیانه حالت کې دی، د هغې ماهوار عادت راځي، نو د هغې عدت څه شی دی؟ د هغې عدت درې حیضه دی. الله سبحانه وتعالی د هغې بیان هم په قرآن عظیم شان کې په صراحت سره بیان کړی دی او فرمایي: والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. الله سبحانه وتعالى فرمایي: وي مطلقات، عام مطلقات، هغه مطلقات چې هغوی په مخکینی حالاتو کې نوي، عام مطلقات عدت بتوبي، وي والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء، عام مطلقات به د درې قرؤ او د درې حيضنو انتظار وباسي. طبعا په دې کې الله سبحانه وتعالى دلته د قرء لفظ استعمال کړی دی، ثلاثه قروء ویل دی، قروء د قرء جمع ده، او قرء مشترک لفظي دی، د هغې اطلاق په حیض باندې هم کېږي او د هغې اطلاق په طهر باندې هم کېږي. همدا وجه ده چې علما کرام رحمت الله علیهم په دې مسله کې اختلاف لري چې دلته د قرء نه مطلب طهر دی که حیض دی. څلور مذهبونه، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، او امام مالک رحمت الله علیه، امام شافعی رحمت الله علیه، او امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه، دا څلور مذهبونه دلته په دوه ډلو تقسیم شوي دي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه فی المذهب، کوم چې دوی مذهب دی، د هغوی نظر دا دی چې دلته د قرء نه مطلب هغه حیض دی. نو مطلب دا دی چې کله ښځې ته طلاق ورکړل شي، هغه به د درې حیضونو انتظار وباسي، ځکه شرعي مسله دا ده، سنی او سنت طریقه د طلاق دا ده چې طلاق به په طهر کې ورکول کېږي، د حیض په حالت کې، د ماهوار عادت په حالت کې طلاق ورکول بدعت دی. همداراز په داسې طهر کې ښځې ته او زنانه ته طلاق ورکول چې په هغې کې د هغې سره کوروالی او جمع شوي وي، هغې ته طلاق ورکول هغه بدعي او بدعتي طلاق دی. نو طلاق باید په طهر کې ورکړل شوی وي. چې کله طلاق په طهر کې ورکړل شو، نو د هغې نه وروسته چې اول حیض راشي، دویم حیض او ماهوار عادت راشي، دریم حیض او ماهوار عادت راشي، نو بیا په دې سره د هغې عدت ختم شو او ښځه بیا د بل خاوند سره نکاح کولی شي. دا د امام ابو حنیفه او امام احمد بن حنبل رحمت الله علیهما مذهب دی، او مشهور د سعودي مشهور علما شیخ ابن باز رحمت الله علیه، شیخ ابن عثمین رحمت الله علیه، او د سعودي د فتوا لجنه چې اللجنه دائما للافتاء ورته ویل کیږي، هغوی هم همدا فتوا ورکوي، همدې ته ترجیح ورکوي چې د قرء نه دلته مطلب هغه حیض دی. او دا خپل دلایل لري، خو د دلایلو په رڼا کې د دې قول دلایل یو څه راجح ښکاره کیږي. او بل قول هم قوي دلایل لري، هغه د امام مالک صاحب رحمت الله علیه مذهب دی، د امام شافعی رحمت الله علیه مذهب دی، او د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه یو قول دی، هغوی وایي چې د قرء نه مطلب هغه طهر دی. نو دا څلور حالات هغه د هغې معتدی شول چې هغه مطلقه ده. د دې نه راځو یو بله مسله چې هغه د عدت سره تړلې ده، هغه د احداد مسله ده. احداد څه ته ویل کیږي؟ احداد په عربي ژبه کې په اصل کې امتناع ته ویل کیږي، او احداد
دې ته ویل کیږي چې خزه او زنانه به د عدت په دوران کې د عدت په جریان کې د عدت په اثنا کې د عدت په شپو ورځو کې د عدت په موده کې به دوه کارونه نه کوي، د دوه کارونه به امتناع کوي، د دوه کارونه به احداث کوي. اول کار دا دی چې د کور به نه وځي، کوم کور کې چې دې ته د خاوند د وفات خبر رسیدلی دی او دا په کوم کور کې وسیده، د هغې کور نه به د ضرورت پرته نه وځي. که ضرورت و مثلا بیمار شوه، ناجوړه شوه، ډاکټر ته یې ضرورت و تلی شي، یا مثلا د ژوند ضرورت ته یې ضرورت شو، ډوډۍ ته یې ضرورت شو، د خوراک شی یو بل شي ته یې ضرورت شو، او داسې څوک نه لري چې د دوکان نه د بازار نه سودا ورته راوړي، نو د دې دپاره هم وتی شي. او دې ته ورته نور داسې څه ضرورت وي چې د هغې د وتلو ضرورت وي، نو بیا وتی شي، خو د بغیر ضرورت نه نشي وتی. او کوشش به کوي چې وتلې د ورځې د مخې وي، د شپې ونه وځي، شپه په کور کې تېره کړي. د دې خو مختلف دلایل شري. یو دلیل یې د فریع بنت مالک رضی الله تعالی عنها حدیث دی چې کله د هغې خاوند وفات شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وایي امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب اجله، ته په خپل کور کې پاتې شه تر دې پورې چې سوستا د عدت ختم شي. نو اول امتناع د معتد ښځې دپاره د احداث په حالت کې هغه دا ده چې د وتونه به د کور نه د وتونه به امتناع کوي، په کور کې وفات کېږي، د باندې به نه وځي. دویم هغه دا دی چې هغه به د ټول هغه څه نه، هر هغه څه کل ما یرغب فيها، هر هغه څه چې ښځه په هغې باندې زینت ترلاسه کوي، که هغه میکپ وي، که نکریزي وي، که د ښکلا کالي وي، که ګاڼه وي، تلاوی، هر څه چې وي چې په هغې باندې ښځه حسن او جمال ترلاسه کوي، زینت ترلاسه کوي، د هغې نه به ځان ساتي تر څو پورې چې دغه څلور میاشتې او لس ورځې نه وي تېرې شوي، تر هغې پورې به زینت او نه استعمالوي، د زینت وسایل به نه استعمالوي، بلکې په عادي لباس کې به ژوند کوي. نو دا د عدت او د احداث مختصر مسائل چې ستاسو په حضور کې وړاندې شول، او د دې نور تفاصیل د فقه په کتابونو کې علما بیان کړی دي، په دې باندې اکتفا کوو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. کجوند خوشالو غړی قران ترجو کړی، سنت د پاک نبی اخر زمان ترجو کړی، کجوند خوشالو واړی قران تر جوکړی، سنت د پاک نبی اخر زمان تر جوکړی، پجوند کی راحتونه او نعمتونه لیدل غواړی.